د مهربان خدای پر سپیڅلي نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لړ کې خو اخوال لري در نوریدونکو د ولسی جرګې د اداري پلاوي ټاکنو په دویمه ورځ هم کومه خاصه نتیجه ورنه کړه، یوازې نائب منشي وټاکل شو. د ولسی جرګې لومړی نائبت لپاره سکا د ظاهر قدیر او میرویس یاسینی ترمنځ او د دویم نیابت لپاره سکا د نذیر احمدزی او قیوم سجادی ترمنځ ټاکنې وشوې چې یو هم 50 جمع یو رای پورا نکړي. خو عرفان الله عرفان د 128 رایو په ترلاسه کولو سره د ولسی جرګې نائب منشي وټاکل شو. دا ټاکنې سبا چهارشنبه ته پاتې شوې چې چهارشنبه ته به هم یو شمیر استازي ځان لومړی مرستیالۍ څوکۍ ته او د دویم مرستیالۍ څوکۍ لپاره سکه ځان نوماندوي. نن موږ په ډیالوګ کې پر دې بحث لرو چې آیا د اداري پلاوي په ټاکنه کې سلیقوي سمتي او یا ورته نورې معاملې نه دي شوي. دویمه ورځ هم خلاصه شوه خو داسې یوې نتیجې ته ونه رسیدلو. که دغه ډول معاملې وي، آیا د دې اندېښنه نشته چې دا به په هفتو یا په ورځو وخت ونیسي؟ په دې اړه بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمه ده د ولسی جرګې غړی ښاغلی ډاکټر صاحب میربات منګل. په دې ورځ چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. ډاکټر صاحب سلام مو شي. مننه ژوندی اوسه. زه هم په وار سره خپل سلامونه ونکې هیله د کابل نیوز ټولو کارکوونکو ته لیدونکو ته وړاندې کوم. تاسو بیا ستړي مو شي. لومړۍ ورځ او دویمه ورځ تاسو پرای ورکوونکو باندې تیره کړه، او ما هم اندېښنې د خلکو له سره شریکې کړې چې ګویا تنظیمي یا سمتي او یا هم سلیقوي برخوردونه ښایي چې شوي اوسي. تاسو څه ترلاسه کړي دي؟ ستاسو برداشت څه ده؟ مننه کوم. دلته د افغانستان ملي شورا د نورو د هیوادونو د پارلمانونو سره ځانته حیثیت لري. اول خو مشکل دغه دی چې کله د دیموکراسۍ اصل افغانستان ته راغلی دی، بدبختي دغه وه چې رئیس جمهور د یو قومي لومړی معاون دی، بل قومي، دویم معاون دی، بل قومي، او بیا دی دا په افغانستان کې د قومونو په حساب دغه وویشل. او بلاخره اوس دغه معمول هم شورا ته هم راغلی دی. خو دا دوه ورځو کې چې کوم معمول مختزي یا دا دوه کلو کې درې کلو کې کوم معمول مختزي، دلته په شورا کې یو سلسله هغه پارلماني ګروپونه جوړ شوي دي. بعضې ګروپونو کې داسې خلک شته چې د یو قوم خلک زیات دي او د نورو قومونو کم کم کې دي. کم کم چې کې دي هغه خلک دي چې څنګه دی رهبرانو نه خپه دي، دغه څه کم په شورا کې هم یو خلکو سره یو ځای نه ځي، بلاخره جدا لاره یې خپله کړې وي. او بعضې هم قومي شکل هم لري، بعضې د سمتي شکل هم لري، خو اکثریت تمرکز ګروپي دی. اکثریت چې دا کوم رویش روان دی مخته ځي دغه پارلماني ګروپونه دي. سیاسي پارلماني ګروپونه کې به باندې هر قوم دي، هر سیمه، هر څوک شته، خو ځنه ډیر ځنه کم. خو په دې کې هم دي تا به خلک چې غواړي سره پیژني چې زه تاسو سره ځم دي بل سره نه ځم. ای تاسو سره بالکه زیاته ده، ما ته دوه خصوصیات او یا اخلاق هر کم چې وي په یو لار سره تلای شو، پلانې سره نه شم تلای. ګروپونه هم په دې شکل جوړ شوي دي. اوس موږ د ملي پارلماني ګروپ دی باور وکوي چې هر وخت زیر صاحبان مرافقي اولین لیست دي. موږ ګروپ ورکوي، موږ کوشش کوو چې په دغه کې شورا کې یوه ملي فضا حاکمه کړو. چا سره هغه نه متروسه پر کاندید ورکړی دی او موږ کاندید هم لرو چې کله مو د وضعیت ولیده بالاخره موږ شاته شو چې خدای نه ستن نور مسایل رامنځته نشي. موږ ګروپ کې نیمس نفر دي، نیمس نفر ډیر ګروپونه په هر کال جوړیږي بیرته رنګیږي. د ادب دپاره ګروپ جوړیږي بیرته رنګیږي. اما موږ چې اول د شوري بنیاد یې خدای هغې وخت نه را په دې خوا نه یو کم شوی دی، نه مې نور زیات کړي دي. موږ زیاتولی شوه، اما
څومره چې زیاتیږي هغه لیول خلک چې موږ په تابه یو د 15 کله موږ په یو لیول روان یو تر نن ورځې پورې موږ خفګان نه دی راغلی. دغه ګروپ له هر کمیسیون څخه دي کړته نه یوازې په یو څو کمیسیونونو باندې محدود دي وکیله؟ نه، موږ سره د نیمرو شته، د هرات را سره دي، د هلمند را سره دي، د کندهار را سره دي، پکتیا، خوست، فراه، مشرقي، ان دي ټول ولایتونو په دې ګروپ کې سره دي. کمیسیونونو په یو دوه کمیسیونو دي؟ نه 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 نه، ټول کمیسیونونو کې را سره دي. ان په هر یو کمیسیون کې دي داسې تر ازو ځکه ډاکټر سیم عمر ننګیالای په عمر بین المللي کې دی، موږ سره ګروپ کې دی. دغه رقم په پل صاحب په مواد مخدر کې دی، موږ سره ګروپ کې دی. دا ان مختلف نو بالاخره په دې کې هغه داسې ګروپونه هم شته بدبختانه چې نن دغه دوه ورونو کې هم پرون کامیاب ده. بدبختي دغه ده چې بعضې ګروپونه غواړي چې د خپل ګروپ نه نفر کاندید کړي، د هغو دپاره چانس پیدا کول، بالاخره د دوی په مقابل کې سپینې رایې وکارولی او تر څو چې 50 جمع یو پرانه کې. نو علت هم دغه و، تاسو وګورئ چې تقریبا تر 50 شاوخوا دا 50 نفره ځان ته هدف لري چې خپل کندیدان ورکړي، باطل او سپینې دا یو معنا لري، باطل او سپینې او دوی استعمال کوي. ګروپ تاسو پیژندلی چې دا کوم ګروپ ده؟ تاسو ته مشخصا معلوم ده؟ دا مختلف ګروپونه دي، خو موږ سره پیږو نومونه یې لازم نه بولم چې زه واخلم. موږ یې سره پیژو چې یوازې یو ګروپ ده که په ګروپونو کې ټول چې کوم رول بزیکه. دوه ګروپونه دا رول بزیک د سپینو رایو باطل رایو چې دغه یغه کا او نن یې کاندیدان هم ورکړي دي او دا تاسو ته بیا خپل پاتې لګي. یو اندېښنه را پیدا کیږي دلته، یوازې او یوازې د دوی هدف د سپینو او د منفي رایو کارول پر دې معنی چې خپل ټیم څخه باید کس ولري که د پیسو د راکړې ورکړې د فساد مسله هم پکې شته؟ نه، که چیرته د پیسو مسله راشي نو بیا سړی برلاسه کیږي. دلته د ټیم خبره وه، ټیم دلته یو د موږ داخلي طرزالعمل یو اصول دی. کله چې په اول راوند کې چا 50 جمع یو پوره نه کړه، که د کاندیدان د دوو نه پورته وو، نو بالاخره هغه درې څلورو کاندیدانو کې دوه نفره راوځي چې چا لوړ رایې دي. بېرته بیا که دغو دوو 50 جمع یو پوره نه کړه، دواړه پاتې کیږي. بالاخره بیا راځي پرون او نن چې نه دا پرونه ونم چې وشوه، بالاخره بیا دغه دومره کینی کله نیو نفر ځي دغه باقیا بسونو ته نوي نفر ځنونه کاندیدوي. دا کوشش کوي چې 50 جمع یو پوره کړي، که چا پوره نه کړه که د دوو نفر نه پورته وو، بیا دویم ځل ته بېرته ځي د لوړو رایو والا. دا که بیا هم 50 جمع پوره نه کړه، بیا دریم راوند ته ځي. دریم راوند کې بیا هم نوي نفر ځنونه کاندیدوي، بیا هم چنان یغو تر مابین رقابت کیږي. دغه که هم 50 جمع پوره نکړي، دغه دروي راوندونو کې هر چا چې دوه نفر لوډ رای وړي وي هغه بیا میدان ته راوځي. په مجموع کې د دروي راوندو کې کله چې دغه دروي راوندو کې معلوم شي چې چا لوډ رای دي، یغو یا خیر نه ون الف نه ون ستریا پوره د دروي راوندونو کې دا ګوري چې هر چا لوډ رای وي د دوه نفرو د میدان ته راوځي. په دې کې بیا ساده اکثریت لري، هر چا چې په بل نیواره یا زیاپا کړه کامیاب دی. ښه ډاکټر صاحب، جنجالي مسله شوې ده اوس. تاسو د سپینو رایو د کارونې مسله یاده کړه. اوس نن کې دوه کسانو جیګې رایې ویوړې، هم د لومړي مرستیال څوکۍ لپاره څکه، هم د دویمې څوکۍ لپاره څکه، او طبیعي خبره به اوسي چې له یو ګروپ څخه راغلي به اوسي. سپینې رایې یو ګروپ وکارولې د دې لپاره څکه چې له خپل ګروپ نه باید کاندید ولري، کاندید ورکړي. نن او سبا به دغه کسان چې ناکام شوي دي، دوی به بیا سپینې رایې کاروي د دې لپاره څکه چې دریم ځل ته ټاکنې لاړ شي، تر څو دوی بیا په مجموع کې راوځي. ما دا وضاحت ورکړه چې د ملت پوښي او دا ټول خلک په پوښي ادب دغه وو چې کله د درې راوندو ته چې سبا ته چې خلک د کوم څوک کاندید شي، مجبور مکلف دي چې دا نور ټیمونه سپینې رایې وکاروي. دا چې کله رایې وکاروي، دا بالاخره بیا پاتې کیږي، راځي دریم راوند ته. دریم راوند کې هم خپل وصول سره پیژني، هر څوک سره پیژني چې څه وکړم باید. هغه هم کوشش کوي چې یو رایې پورته لاړ نه شي،
ترڅو چې هغه شي کله چې بیا دا وشوه امکان ولري چې د یاسیني د عاجزۍ نه بل څوک پیدا نه شي چې دومره لوړه رایه ایسي بېرته بیا راځي. دوی وکړي چې هر چا یوه رایه په بل نن چې هغه چا میرویس یاسینی او قدیر ته رایه نه دي ورکړي سپینې رایه دي له درېیمې پروسې نه به وروسته بیا هم همدغه پروسه دوی پر مخ وړي. آیا فکر نه کوئ چې ولسي جرګه به د اداري هیئت په ټاکلو کې له یو دردسر سره مخ شي؟ خو سبا ته پروسه ده د دویم راوند. دویم راوند سرنوشت ټاکي کول نه ټاکلی شو، دا مستقیم منځي د شنبه ورځې ته. شنبه ورځ کې بیا هم د دریم راوند نوبات دی. دریم راوند کې چې بیا نتیجه معلومه نه شوه، یا به هغه شنبه په ورځ تصمیم نسي، یا به د یک شنبه په ورځ اخیری نتیجه ده. هغه که بیا نه پنځوس جمع یو شته، اخیری نتیجه هغه ده چې دغه درو راوندونو نه دوه نفره راخلي. که چېرته اوس حاجي ظاهر درې نوي رایې دي او د یاسیني اتیا رایې دي، او که چېرته دا دوو راوندونو کې داسې څوک پیدا شه چې د اتیاو نه یې رایې پورته کړي، بیا یاسیني پاتې کېږي، حاجي ظاهر بل کس ورسره وځي. امکان ده ولري چې د دوو کې دغه دوو نه داسې دوه نفر د دوو راوندونو کې پیدا شي چې د دغه دوو نه لوړه رایه ایسي، سلسل یوسي، بیا کامیاب نه شي، دا دوه پاتې دي، دوه به بیا اخر کې وځي که چې هر څوک راغله. هغه اوس اصلي همدغه مشکل پوښتنه اصلي همدلته ده. آیا تاسو فکر نه کوئ چې له یو کړکېچ سره بالاخره ولسي جرګه مخ ده؟ هر ګروپ به د دې کوشش کوي چې هغه مقابل لوری کامیاب نه شي تر څو خپله دوی ډګر ته ووځي. کله چې دوی ډګر ته ووتلل، بیا به مقابل ګروپ د دې کوشش کوي چې دوی ته رایه ورنه کړي. اخیری ما ادب دغه ده چې اخیری نتیجه د شنبه یا یک شنبه پورې است. که بیا څوک بتل استعمالوي، موږ آیتې درې ټکلی شو، او که سپینې کروي، موږ آیتې درې ټکلی شو. هغه کې پنځوس جمع یو نه غواړي، د هر چا رایه چې یوه هم لوړه وه، هغه به د لومړي معاونیت ته راځي، او د بل جمع کې که هر چا د هغه لوړه وه، هغه به راځي. هغې کې که څوک سل سپینې استعمالوي، که څوک لس سپینې استعمالوي، هغه کې بیا نصاب مهم ده چې نصاب باید پوره اوسي. نصاب خو پوره وي، نصاب خو موږ یو سلو شل دی، یو سلو یوشت، هغه کې نصاب پوره وي، چې نصاب پوره وي، نصاب کې که بیا چا شل یوه یوړی یوش، بل یوړی یوش، والا برنده دی، مشکل نشته. دغه چې تا ولې په یو سلو یوش پوره نه کړې، دې کې بیا دا اصول نشته د اخیري هغه کې. بله، یعنی تاسو فکر کوئ چې ولسي جرګه بالاخره له کړکېچ او ستونزو سره مخ نه ده؟ نه. که دریم پړاو ټاکنې هم ترسره شوي، نو تاسو به څه نه څه له ستونزو سره مخ اوسئ. له دریم زر ټاکنو نه وروسته تاسو له ستونزو سره مخ نه یاستئ؟ بالکل. د درې راونډه چې خلاص شي، څلورم راوند نه موږ هیڅ مشکل نه لرو، مشکل خود به خود به خپله حل کېږي. ښه، داسې اندېښنه چې په مقدمه کې ما هم ویلي چې یو ډول سمتي برخوردونه کېږي، اوس د لومړي مرستیالۍ لپاره سکه له یوه ولایت څخه دوه کسه، آیا تاسو فکر نه کوئ چې دا زیادې وخت ده؟ یو ډول همغږي باید د دغو وکیلانو تر منځ وي چې زما له ولایت نه که ته وې که زه ومه، پروا نشته، خو استازولي باید وشي کولی او د ادارې پلاوي څوکۍ ترلاسه کړي. بدبختي همدغه ده. تیر کال هم دغه سکم جنجال وو، بالاخره یاسینی و حاجي ظاهر دواړه کندید وو. موږ هڅه وکوله چې یو متر تیر کړه یاسینی، حاجي ظاهر مه رامخته کړه، بالاخره دا ستونزه ډېره پیدا نه شوه. کني تر مخه هم درې راونډه موږ پوره کړي دي، پروسه کال نه بل کال. هغه وخت کې ډاکټر صاحب عبیدالله کلمزی هم کندید وو، ان درو راوندو ته د مسایل لاړ، بالاخره اخیری نتیجه کې عثماني راووت. نو اوس هم داسې پروسه روانه ده، نو معلومیږي به چې په دې کې څوک راوځي، په دې کې خو دا دوه ډېر لوړې رایې دي. سبا ته به معلومیږي، ځکه چې دغه لوړو رایو والا بیا حساس کېږي، مجبور مکلف دي چې سپینه رایه استعمال کړي. دا که څوک وایي که نه وایي، که چا سپین لباس اغوستی وي که تورې اغوستی وي، دا کار کوي، دا نه پرګدي. هر څوک خپل ادب لري، خپل ادب دپاره دا مبارزه کوي. خو موږ مشکل په څلورم دور نه، موږ مشکل حال دی.
له دغه ټیمونو نه چې عاجز ګروپونو نه چې الجزائر وسکا کاندید وو او یا هم ښاغلی یاسینی وسکا کاندید وو، دغه دوه ګروپونه د سبا لپاره څنګه نوماند یا کاندید لري دغه څوکۍ لپاره؟ د یو خبره بل وکومه، الجزائر خو څوره ګروپونه جوړ کړه بیرته غدی وسنی دی په اوس دی پره مشخص ګروپ نه لري رسمي، او یاسینی خو په هیڅ صورت ګروپ نه لري. خا دا د ګروپونو له ادرس نه نه دی دا دی ګروپونو یی ادرس نه نه دی راغلی. نو بل هره چې دا چې غو مشکل رمانسته شو بعض ګروپونو دار رمانسته کړه. دا څه ویل کیږي چې امایون امایون هم ځان کاندید کړای د لومړی مرستیا لپاره سکه، او لدیس خپخوا هم دا څه ویل شو دي چې امایون امایون او حاجی صاحب قدیر ډیر نږدې سره دي. آیا تاسو فکر نه کوئ چې دای به کاندید کړی؟ هو ار شخپل اندولیشته امایون په ډېر اخلاص سره الجزائر ته کمپاین کړی دی چې څومره وخی، او ما چې لیدلی دی هیڅ منافقت نه دی ورسره کړی. دا چې دی پاتې شه اوس دی کاندید دی، فکر نه کوم چې الجزائر دې بیا دغه څه کم بده رویه ورسره وکوي. نو هر چا خپل انډیوالي ده، اما ګروپونه یې سره یو نه دي. همایون ځکه مخکینۍ خبره باید لیرې ونه باسو که چا سپینې جامې اغوستلي که تورې جامې اغوستلي دي، هغوی مجبور دي چې سپینې رایې وکړي. خو خیر دی که انډیوالي چلیږي، خو داسې نه ده چې همایون په یوه رایه الجزائر ناکام کړي یا الجزائر راپورته شي همایون ناکام کړي. بعضو ورونو منځ کې تفاهم سره شته، هغه دوی خپل کار دی یغه که نور زن نه ځایم چې دوی به څه لوبه لوبه وي، خو خم حدا لوبه کیږي بې لوبه هیڅ کله نه پاتې کیږي. یو عادي وکیل نه د اداري پلاوی د وکیل ستونزې او جنجالونه ډیر دي فکر کوم، ځکه چې مسولیت دوی په غاړه کې ده، د کنټرول دی مدیریت. بیا ولې ډیر کسان ورته لیوالتیا لري چې باید دغه څوکۍ ته ورسیږي؟ نورې اضافي ګټې او امتیازونه لري که څنګه؟ باور وکړه چې زه خو چې څومره وینم چې کومه تهدیدات په آیت اداري باندې وي، وکیل سره نور څه نه یو پاتې، او زړه یې نه یخي، غوسه ورغلی وي سهار چې راشي په آیت اداري باندې ځان یخ کړي، او هغه خاص ورته خاندي. نه امتیاز شته، خو کله کله و ریاست جمهوری ته چې ځي یا خاصو مجلسو ته ځي آیت اداري لاړ شي، او یا یو یو موټر دی د آیت اداري، او کتلی دی آیت اداري هلته ځان ته دوی لري. نور داسې خاص امتیاز نشته، مشهدو کې یو څه تفاوت شته، لږ لږ ذره تفاوت لري. پکار دغه دپاره هر څوک کوشش کوي چې راتلونکي دپاره د دوی یو تاریخ پاتې شي چې پلانای دی ولسی جرګې یا منشي یا دویم منشي یا لومړی معاون یا هغه دا پاتې شي. دا بیا هم یو قوت دی، حتی الجزائر دولت ته سخت چلنج ورکړه داخل نه، هغوی موږ خبر یو د یوه معاونیت یا درس نه هم تر شوروي پورې ټکان پیدا شه، دا خو وړه خبره نه ده. موږ تاسو ته که عادي خبره بریښي، خلک یې د یوه درس بل په نوم پیژني، امتیاز ده. خو ما ادب دغه دی چې ما درته دلته مادي امتیاز مهم نه دی، معنوي امتیاز یې بیخي لوړ دی، ځکه چې د شورا په ادرس دوی باید هغه خبرې کوي، د شورا په ادرس هلته فیصلې صادرېږي په هر کې، د وزرانو کې صادرېږي. حتی ډېر د شورا په ادرس کوم مسایل چې راځي اول آیت ادارې ته راځي، او حتی چې خارجي رسمي سفرونو ته دوتیږي مجلسو ته آیت اداري اکثریت پکې وي په دې پروسو کې، او کله چې په یوه ادرس نه دوی خبرې کوي نړیوال مهم ادرس یې دغه دی. دغه تیرو محلونو کې کله چې وزیران معرفي شوه داسې راپورونه خپره شوه چې اداري هیئت کې یو وزیران ټول سره راغوښتلي وو، او ویلي وو چې تاسو که چېرته زما غوښتنې ومنئ نو تاسو به ټول کامیاب شئ. په دې برخه کې بیا د دوی رول څومره ده؟ آیا کولی شي رول ولوبوي په نیابت د نورو وکیلانو؟ که رښتیا درته ووایم، زه به هېڅکله دروغ درسره ونه وایم، دا به تر اوسه پره ما نه دی لیدلی چې یو د آیت اداري یو غړی د راپورته شي ټول وزیران دې راوغوړي بیا د معامله جمع کړي. اما
داس شوی دی چې وزیر استزکی مستقیما وای چې مثال اج نذیر خو هم حد دی ودرس نه رغله دی وکیل لای او بیا ماوین هم دی یا ولسی جرګې رئیس چې د ازبکو له ټاور نه دی او زنګ ورته ووایي چې په خپل ازبکو نه یو څه تاثیرات لري او په څنګ کې حزب اسلامي غړو باندې یو څه تاثیرات لري په څنګ کې یو خاص نږدې انډیوالان یو هغه نه تاثیرات لري بالاخره پوهیږي چې ما راز نه افشا کېږي هغو سره تماس نسي چې دې کې همکاري وکړه دغه رایې آیت اداري کې هر څوک دا کار کولای شي اما د کله چې بیا هلته تصمیم نسي نه رئیس صلاحیت لري نه معاون صلاحیت لري یوې رایې کارولو حق لري په کات دغه دپاره که بیا دا وایي چې سبا ما ته دوه خارج ته ځو هغه به انډیولي وي هر چا انډیولي خپله په ځای ده هغه په ګروپ کې هم ترسره کولی شي زه رښتیا درته وایم چې په شورا کې به داسې وکیلان وي چې په ما باندې تاثیر لري چې ما ته ووایي زه نه شم ترتیرېدی همچنان ما هم تاثیر پشته ما واتو نفر نه دا څه کوم تاثیر دی چې ورته وایم چې دغه به کوو دوی به یې راسره مني اما دوی چې راته ووایي زه سره لونه نه دا موږ تعهد دی خپل منځ کې نو دا رقم انډیولي په شورا کې شته تاسو په لومړي سر کې وویلې چې دغه په حکومت کې یا دولت کې ویش دغه ډول شو چې لومړی څوکۍ باید د چا وي دویمه څوکۍ د چا وي درېیمه څوکۍ د چا وي په حکومت کې ریاست جمهوری کې په مجموع کې حکومت هم همدغه دولت هم یو ډول دغه ډول ویشلی او تاسو هم اندېښنه وښوده چې شورا ته هم دغه څه راغله خو وروستیو ټاکنو دا وښودله خصوصا دغه تیر پلا وایم لومړی مرستیال هم پښتون و دویم مرستیال هم پښتون و او رئیس خو د 5 کلونو لپاره څکه چې شپږم کال هم شروع کړی ده ازبک و او دوه منشیان هم د نور دغه جوړښت مات شو ستاسو په نظر که اوس هم دغه جوړښت شته چې رئیس د ازبک اوسي لومړی مرستیال د پښتون اوسي دویم مرستیال د هزاره او یا هم تاجک او نور داسې دا خبره به یې زر ته واضح کړم ټول اورېدونکي لیدونکي به یې واوري چې دا خبره په ویلو کې وي چې کله شورا نوي راشي دغه ټینګار دومره کوي وي چې هیڅوک د خپل قوم نه تیریږي او کله چې یو کال دوه کاله تیر شي نو بالاخره دلته دوستان پیدا کیږي ازبک او زرا او تاجک دا ټول د کې انډیوالان سره پیدا کیږي د کې بیا د کومیت مسله ختمیږي ان په سلو کې 50% شپږ ته 50% کومیت مسله ختمیږي دلته بیا د دوستۍ وروري خبره مسته راځي کني دی ازره ورونو یو نشته خو باور وکړه چې ترنن راځي پورې پښتون دی ازره چوکۍ ته ځان نو کاندید کړای اما بدبختی دی په مابین کې په اول وختو کې یعنی دا څوکۍ بخي مشخص شوی چې مثلا د لمرې څوکۍ لپاره سکه دغه قوم نشي کولای ځان کاندید کې د فلانکی قوم ده مو دا غوښته چمداسي باید وسی چې دا سوسی ارڅوک باید ځان هغه کې اما د نور کومونو کې بیا دا نه ودا ز باید واضح وو ایم او دا دوی منی خو بل هر چې تیر کال دوی دا ونه شو کولای اجي نذیر راغه دویم مرستیالې لپاره سکه د دې چا په حق رسیدلای وو دویم مرستیالې په ارتباط دی ازرګانو ومخکې پوخه د ازرګانو او بل هر چې دوی توپک ته ونه رسید دوی هم څلور ډلې دي خو بیت پکې په دوه ډلو کې ده چې سره دوه غدي ځکه چې مشرانو دا لوبه لوبه ولیده کله چې دی وی ډل نه ځان کاندید کې بل ډل راي نه ور کوي دی بل ډل نه چې ځان کاندید کې دا بل راي نه ور کوي او بل هر په خلاف نن د خپل زړه ورونو دی بل په مقابل کې هغه خړایو خو وستانشته اوس هر څوک کوشش کوي دغه جوړښت چې مات شوی دی تاسو یو لسی جرګې په خیر ګڼي او ک برعکس تاسو اوس کاندیکنه لري به خیم په خیر ګڼو مو غواړو چې هغه څوک درشه شورته چې نه تاسو بولري نه سمتی زبانی او کومي او د شیان باید ونه لري باید هغه څوک راشي تیر ځل ټاکنو کې د تیر ځل اداري پلاوی په ټاکنو کې د مثال په توګه
احمد زی دویم څوکۍ ته کاندید و. داسې خو به نه و چې ټولو پښتنو رایې ورکړې وې، تاجک او هزاره به رایې نه ورکړې، یا همدغسې څه و؟ نه، هر کوم رایې ورته ورکړې ده. ما بیا زه درته وایم چې هر څوک خپل دوستان لري، هغه په تاجکو کې لري، ازبکو کې لري، هزاره وو کې لري. زه داسې کم اکثریت داسې پښتانه وینم چې د پښتنو نه یوه رایه نشي اخیستلی، اما تاجک، هزاره، ازبکو نه رایه اخلي. نو بیا دا جوړښت چې مات ده، نو دا مات ده. ما درته وویل چې هره شورا راځي، نوې ولسي جرګه راځي، په اوایلو کې به په قومي سیستم ولاړوي، په هغه سمتي شکل به ولاړوي. کله چې یو کال دوه کاله تېرېږي، وروسته دا سیستم ماتېږي. وروسته دې دوستۍ، ورورولۍ چې چا خپلو منځونو کې سره ښه وي، او زه چې تا سره تا کې ګاټې وینم، تا ته ترجیح ورکوم، ته د بل قوم هېڅ خبره نه ده. اوس شورا کې داسې کم شکل رامنځته ده. یوه بله مسله ما که څه هم په دې بحث په لړ کې یاده کړه، داسې اندېښنې هم شته چې خدای نخواسته، خدای نخواسته د وکیلانو د انتخاب، د ادارې پلاوي په انتخاب کې بیا هم د فساد مسله شته. تاسو دا تاییدوئ که ردوئ؟ یعنی تا ته د یوه استازي په توګه آیا څوک راغلی دی چې ته ما ته رایه راکړه، زما ټیم ته رایه راکړه، نو زه به دغه امتیاز تا ته درکړم؟ زه فکر کوم چې شورا کې چې مې 15 کاله څوک تیر کړي، هر څوک پوهېږي چې کوم سیستم ته دوی نه نازي، کوم ته غشي. تر اوسه پورې داسې څوک نه دي پیدا شوي چې مطلب زه تا پېژنم، تا ته څوک پیشنهاد وکړي، او ته دا مسایلو نه بیا خبرېږې نه. او دا څه کم بیا شته چې هغه یې دا سروکار وي او دا مسایل مخته بیایي، زه د دې مسایلو نه نه یم خبر، او نه به اورېدلی دي که وي په دوی پورې ارتباط لري او که نه وي په دوی پورې ارتباط لري، او ما ته عین په خپله دا معلومات نه شته. که چېرته خبرې شوي وي، خو ما دا ځواب ورکړی دی چې ولې راوځي ولې نه. یوه بله مسله چې ده چې ښځې ډېرې شکایت لري چې حق دوی ته نه ده ورکړل شوی، تر اوسه پورې ډېرې کمې ادارې پلاوي کې ښځې ګویا اداره کړې ده. آیا تعصب دلته چې ښځې نه انتخابېږي؟ زه درته ووایم چې اکثریت مشکل د ښځو په منځ کې ده، د وروڼو په منځ کې نشته. دا دوی مني، دا باید ومني. او تاسو باور وکړئ چې پرون ما څنګ ته یوه ښځه ناسته وه، ووي چې خوښه ده نه ده چې زه پرزه ورکړم، ځان کاندید کړم مشینګیری ته، او راګیری روانه ده، هغه روانه ده، ویناوې کېږي. ما ورته وایم چې واره که وي چې ښه، خو همکاري به سکې نه دي، کمپاین ځای و نه بله دغس هغه ځای کې هغه ولیکه پر ځای ولیکله، واړې کړه، بس ځان یې کاندید کړه، بالاخره وینا ته جګه شوه، او تقریبا 3 شپېته رایې که 4 شپېته رایې یوړې وګټلې بدون د کمپاینه. نه تعصب شته، نه بله شته، خو د ګروپونو مسایل دي، او بالاخره ښځه خپل منځ کې ډېر مشکل لري. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب په دې اړه چې دغه ستونزه زر حل شي، او اداري پلاوی بشپړ شي، او ولسي جرګه خپلو کارونو ته ادامه ورکړي. ډېر داسې څه شته چې ولسي جرګه یې باید ترسره کړي، که څه هم د دوی هغه امتیازي کال ورته ووایو، که له قانون څخه وتلی کال ورته ووایو. بېخي په قانون برابر دی. ډېره زیاته مننه کوم په دې هیله چې دغه ستونزه زر حل شي، که څه هم ستونزه ښایي تر ډېره حده پورې نه وي. تر بیا هم په لویو بخښونکي څښتن تعالی سپارم، بریالي اوسئ.